السلام علیکم د پښتو ورور چینل طرف څخه زه یم ستاسو کوربه مطیع الله عابد. ګرانو دوستانو، که چیرې تاسو ټیک ټاک ایف اکاونټ نسئ جوړولی نو دا ویډیو بالکل ستاسو دپاره ده. دوستانو، تاسو به سوچوئ چې د ټیک ټاک ایپ اکاونټ بغیر خو موږ دا ایپ استعمالوی سو او ویډیو یې هم کتلی سو، نو د اکاونټ جوړېدو څه فایده ده؟ نو دوستانو، تاسو بالکل صحیح یاست، لیکن زه تاسو ته ویل غواړم که چیرې تاسو اکاونټ نه یې جوړ کړی نو تاسو د دا مشکلات مخکې راځي. هغه لکه تاسو بل څوک نسئ فالو کولی، نه خپلې ویډیو جوړولی سئ، نه یې ټیک ټاک ته ور اپلوډ کوی سئ او نه نور خلک تاسو فالو کولی سئ، ولې چې ستاسو اکاونټ نه یې جوړ. دوستانو، دا نن زه ستاسو ته ډېره په اسانه طریقه درښیم، نو نور ستاسو وخت نه ضایع کوو، درځئ د ویډیو په طرف، ویډیو تر پایه وګورئ. دوستانو، بیا هم ښه راغلاست. ویډیو شروع کولو څخه مخکې زه تاسو ته ویل غواړم که چیرې تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو زر ته زر یې سبسکرایب کړئ او سره د ګنټۍ په نښان باندې هم کلیک کړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر ټولو مخکې و تاسو ته در ورسیږي. دوستانو، د ټیک ټاک ایپ دپاره به تاسو راسئ، اول ورڅخه به پلی سټور خلاص کړئ. پلی سټور چې مو خلاص کړئ بیا په سرچ بار کې ولیکئ ټیک ټاک، داسې مو ولیکئ دوستانو. بیا لاندې اول سر کې درته راواړي، پر دې باندې به تاسو کلیک کړئ. کوم څه خلاص شو دوستانو، دغه بس به دلته لیکلي ګوره 4.6 ده، دا ریویو ده، 14 میلیونه ریویو سوی ده، 500 میلیونو دا ډاونلوډ سوی ده او 12 ریټینګ ده. نو دغه بس بیا پر دا تصویر باندې کلیک کړئ، دا تاسو ته خلاص شي. کوم څه خلاص دوستانو، په دې کې ورته ګورئ 80 MB د دې سایز ده. دغه بس بیا راسئ پر دا شنه بټنه انسټال باندې به تاسو کلیک کړئ، دا ستاسو په موبایل کې انسټال سي، ډاونلوډ سي. دغه بس بیا دوستانو تاسو یې څه انتظار وکړئ، دا به ډاونلوډ سي. کوم وخت چې دوستانو ډاونلوډ سو بیا دی په خپله دا رقم انسټالیږي، لکه اوس انسټال سو او انسټال سو. دغه باسه به بیا پر دې اوپن باندې کلیک کړئ، دا تاسو ته خلاص شي. خلاصولو دپاره پر دې باندې کلیک کړئ، دا شنه بټن سي د اوپن، دا به تاسو ته خلاص شي. کوم وخت دوستانو خلاص سو بیا دلته داسې نوې ویډیو سي، هغه اول تاسو ته راځي. نو دا رقم تاسو ویډیو کتلی سئ، لیکن که تاسو خپل اکاونټ جوړوئ نو بیا به راسئ دلته به دا کونج کې پروفایل ده، می ورته لیکلی ده، ME پر دا می باندې به تاسو کلیک کړئ. دغه بعد بیا تاسو ته سره بټنه راوړي، پر هغه باندې ساین اپ لیکلی ده، پر ساین اپ باندې به تاسو کلیک کړئ. کوم وخت دوستانو تاسو پر ساین اپ باندې کلیک کړئ بیا به دغه بعد تاسو ته راواوړي سین یوز فون اور ایمیل. که تاسو پر نمبرو باندې یا پر ایمیل باندې جوړوئ نو پر اول یو باندې به کلیک کړئ. که چیرې پر فیسبوک پر آی ډي باندې جوړوئ نو تاسو به پر دا دویم یو باندې کلیک کړئ. که چیرې پر ګوګل باندې جوړوئ مثال تاسو پر دا دریم باندې کلیک کړئ او دغه بعد بیا دا نشان لاندې ووهئ، دا به تاسو ته نور اپشنان هم خلاص کړي. په بل اپشن کې تاسو راځي کنټینیو وید انسټاګرام، که تاسو پر انسټاګرام باندې مثال جوړوئ پر دا باندې کلیک کوئ سئ او په دا بل یو کې لیکلي دي کنټینیو وید ټویټر، یعنې که تاسو پر ټویټر باندې جوړوئ هم یې جوړوی سئ. نو دوستانو، زه په خپله پر ایمیل باندې یا پر نمبرو باندې جوړوم، نو تاسو هم پر دې باندې جوړ کړئ یا ستاسو خوښه ده چې پر هر شي جوړوئ. نو پر دې باندې چې کوم وخت تاسو کلیک کړئ بیا تاسو ته وایي واتس یور برثډے، یعنې ته په کومه ورځ باندې پیدا سوی یې، ستا د پیدایښت ورځ کومه ده. نو دوستانو، په اوله خانه کې به تاسې میاشت نوم ورته ولیکئ چې په دا میاشت کې و، او په دویمه خانه کې به تاسې تاریخ ورته ولیکئ د ورځې، یعنې پلانکۍ ورځ اوله، او په دریمه کې به تاسې کال ورته ولیکئ. داسې دوستانو سم ولیکئ. دغه بعد بیا پر سره بټنه باندې ستا نښان ده، پر دې باندې به کلیک کړئ. کوم وخت مې کلیک کړئ دوستانو، دی تاسو ته دلته نمبر راوړوي، یعنې ستاسې کوم نمبر دی هغه تاسو ته اټومیټیک دی راوړوي چې دا ستاسو نمبر دی، پر دې جوړوئ که نه جوړوئ. که چیرې تاسو پر دغه باندې جوړوئ تاسو به پر دا نمبرو باندې کلیک کړئ، او که دغه نمبر چیرې نه وي بیا به دا لاندې لیکلي دي نن اپ د اباو، یعنې دا نمبر نه دی نور دی، بیا له ځانه څه بیا ته ورته لیکئ سئ. اوس زه پر دغو نمبرو جوړوم نو پر دغه نمبرو باندې بیا کلیک کومه. چې کلیک سو دوستانو په خپله نمبر دلته راواخیستل کې ویې لیکل. دوستانو، که چیرې تاسو غواړئ چې له ځانه څه نمبر کې ولیکئ نو هم کلیکئ سئ. صرف د خپلو نمبرو صفر چې ده اول حرف هغه به تاسو نه لیکئ، نور ټول تاسو ولیکئ. دا جمع 2 چې ده دا د هر ملک ده دوستانو. تاسو که په هر ملک یاست هغه ملک کوډ به اول سر کې ووایي، بیا مثال بیا نمبر ووایي، دغه بعد څه کار کوي. د پاکستان چې دی +2 دغه کوډ ده، نو دا کوډ په خپله دی راوښتې ده. او که چیرې تاسې د بل ملک دی اړوئ نو دا نښان چې ده لاندې پر دې باندې بیا کلیک کړئ، دلته ملکونه تاسو راوړئ، پر هغه باندې بیا کلیک کړئ چې د کوم ملک یاست تاسې. نو زه فلحال پاکستان کې یم، دا پاکستان ته زه پرېږدم. دغه بس بیا نمبر ولیکئ، صرف اول توری بیا پرېږدئ. دا د ما نمبر پر ولیکل، دغه بعد بیا پر دا سره بټنه باندې کلیک کړئ، مخ ته به تاسې ولاړ شئ.
او دوستانو کې چیرته تاسو پر ایمیل باندې جوړوئ نو هغه ته دا بل خانه سي ده پر دې باندې به کلیک کړئ. کوم څه مې کلیک کړئ دوستانو دلته به بیا تاسو خپل ایمیل ورکړئ یعنی کوم آی ډي جوړه شوې ده هغه آی ډي دلته تاسو ورکړئ د پلی سټور آی ډي د شمه هغه آی ډي به تاسو دلته کلیک کړئ. هغه آی ډي سم مکمله د لیک ولیکل لکه دا ماسي بیا به دغه بس سره نشان باندې به کلیک کړئ دا بیا مخ ته ولاړ سي. بیا دې تاسو ته وایي چې دلته تاسو کوډ ولګوي خپل آی ډي ته بیا تاسو خلاصوي. نو دلته به تاسو خپل خوښ کوډ ولګوي او دغه بس پر صحیح نشان باندې کلیک کړئ دا به جوړ سي. نو زه پر ایمیل باندې نه جوړوم زه شاته وزم لدې سم کوم څه شاته وتلم بیا راځم فون ته فون باندې سم کلیک کوي وزلته بیا نمبر ورته لیکم نمبر سم ولیکل دغه بعد بیا پر داسره نشان باندې کلیک کوم دا به مخ ته ولاړ سي. کوم څه دوستانو پر دې باندې کلیک بیا تاسو ته میسج راسي د ټیک ټاک لخوا سره په هغه کې به تاسو ته د ویریفیکیشن کوډ راسي یعنی دا کوډ تاسو دلته کې وای بیا به تاسو اکاونټ دا هغه به ویریفاید سي. نو دوستانو دلته ماته کوډ رالی دا کوډ سدا د اتوماتیک دلته راوخسل سو کوم څه دا اتوماتیک راس خالی وګورئ چې صحیح ده کنه ده که صحیح و بس پر صحیح نشان باندې به کلیک کړئ دا به تاسو ته جوړ سي. دوستانو دلته 50 سکند صرف تاسو تر کوي د جوړېدو لپاره یعنی که 50 سکند بعد تاسو دا کار نه وکړئ دا کوډ تاسو ختميږي نو صرف 50 سکند کې دا به تاسو کار کوي. نو اوس دا د ګور نمبر راکمیږي دغه بعد زبردستي نشان باندې کلیک کوم دا به جوړ سي. بیا راځي پاسورډ خانه په دې کې به تاسو خپل کوډ ورلګوي ودی ته نو زه کوډ ورلګوم کوم څه مې کوډ کې ولیکي بیا پر داسره خانه باندې کلیک کړئ دا به تاسو اکاونټ جوړ سي. دوستانو ګور دا د خلاصو لیکن د دې دونه کار نه ده صرف نور کارون په دې کې پاتې ده موږ به د دې سټینګ ورکو اوس خو اکاونټ جوړ سو لیکن سټینګ نه ده سوی د سټینګ لپاره به تاسو راسي بیا په کونج کې پر می باندې کلیک وکړئ پر می باندې سم کلیک کړئ دغه باسه ګور دلته تاسو تصویر هم نسته تصویر ارشیو بدلته تاسو پر دروي دغه باسه دلته یوزر ده یعنی تاسو نوم د آی ډي نوم د تاسو څوک استعمالوي دا به موږ ته بدلو دوستانو صفر ویډیو ده یعنی یو ویډیو هم نه در اپلوډ شوی صفر فالوینګ ده یعنی تاسو څونه خلک فالو کوي صفر فالوینګ دی ول دوستانو اوس موږ جوړ کړل دا اوس او فالوورز یعنی ته خلک څونه فالو کوي هغه صفر دی او لایکس دا مثال لایکس او سیو د ویډیو ته هغه دلته صفر دی. نو د دې سمېدو لپاره د پروفایل سټینګ لپاره تاسو راسي پر ایډیټ پروفایل باندې به کلیک کړئ دا سور خط سیستم د سره خانه سم کلیک کړل دغه باسه بیا پر چینج فوټو باندې که تاسو تصویر بدلوي پر دې سم کلیک کړئ تاسو به څلور اپشن راوړي په اول اپشن کلیک کړئ د ټیک اپ فوټو یعنی د کیمرې زرا سره تاسو تصویر واخلئ او که چیرې له ګالری سره اخلئ بیا به تاسو دویم یو باندې کلیک کوئ نو زه پر دویم یو باندې کلیک کوم کلیک مکه د ګالری تاسو ته تصویرونه اړوي پر دې تصویر باندې هر تصویر تاسو خوښ پر هغه باندې کلیک کړئ دغه بس بلاند یو بټن لیکل ده شنه بټن ده هغه کنفرم یې پر لیکل ده پر دې باندې کلیک کړئ کوم څه تاسو پروي دوستانو بیا کراپ تاسو راځي یعنی تصویر په دا خانه کې پټ راولي بیا به تصویر د غونه معلومیږي دوستانو زه د دې سټینګ ورکوم یو څه پټ راولم کوم څه تاسو خوښ شو دغه بس بیا پر سره سیو باندې کلیک کړئ دا به محفوظ شي دا رقم اپلوډینګ رواني بیا به سیو شي دوستانو ګوره دا د تصویر پر ودرېدی او دغه بس اوس موږ دې ته نمبر بدلو ستاسو موږ کوم نوم د دا ور بدلو نو پر دا نامه باندې به کلیک کړئ کوم څه پر نامه باندې دوستانو کلیک کړئ بیا بدلته تاسو دا یوزر سره دا به ډیلیټ کړئ او خپل ځاني نوم به ورکړئ دوستانو کار کوم نوم تاسو ورکوي هغه تاسو خوښ زه دلته دا چینل نوم ورکوم پښتو روټس هغه بس بیا پر داسې بټن باندې کلیک کړئ کوم تاسو پر سیو بټن باندې کلیک کړئ دا د ګور دوستانو زموږ سره نوم ساده پښتو روټس د دې دا او بیا دویم ساده یوزر نیم راځي دوستانو دا غنوم د خلک به د دینوم په ذریعہ سره تاسو پیدا کوي نو دا مغنوم ورکړئ پر دې باندې زه کلیک کوم او دغه بعد دغه یوزر ساده دا ډیلیټوم په دې کې پښتو روټس لیکم کوم څه پښتو روټس دوستانو ولیکئ دغه بعد بیا سیو کوم دا تاسو سیو کوئ دوستانو دلته بیا وایي سیټ یور یوزر نیم You can change your username once every 30 days یعنی تاسو بیا پر روانو 150 ورځو کې بیا خپل نوم یوزر نیم بدلوي سي په 150 ورځو په مابینس کې بیا تاسو نه سي بدلوي یعنی دوستانو کوم یو چیر نوم بدل کړئ بیا 150 ورځې هغه نوم بیا ته نه سي بدلوي بیا یو میاشت بعد بیا نوم تاسو بدلوي سي دې بس که چیر تاسو خوښ شي نو سیټ یوزر نیم باندې کلیک کړئ دا به جوړ شي او کوم نه خوښ پر کینسل باندې کلیک کړئ نو زه سیټ یوزر نیم باندې کلیک کوم خوښ مې ده دغه باسه دلته یوزر نیم واوښته پښتو روټس ته دوستانو لاندې هم ګوره tiktok.com/pashto-roots دا سیده زموږ د اکاونټ نو سو په دا اکاونټ په نامه باندې به خلک موږ پیدا کوي لاندې دوستانو لیکلي د بایو دوستانو څه ته وایي پر دې تاسو کلیک کړئ تاسو ته به داس خالی خانه راوړي دوستانو بایو کې به تاسو د خپل ژوند په باره کې یا د خپل اکاونټ په باره کې یو څه
کمو لفظو کې تقریبا 80 ورډز تاسو ته در پرېږدي. په 80 ورډز کې به تاسې خلکو ته وایاست یعنې ستاسې چې جوړوئ په دې کې ستاسې د اکاونټ جوړ کړی دی پر دې باندې تاسو چې ورکوئ. زه دلته ساده لیکمه چې مثال we will upload funny videos on this account related to technology about Android. یعنی موږ په دې اکاونټ کې د انډراید موبایل ټکنالوژي په باره کې مزاحي ویډیوې ورپورته کوو. دوستانو ستاسو خوښه ده که هر رقم تاسو کوئ دا به ستاسو تر نامه لاندې بیا راځي خلک به بیا پیژني ستاسې د څه دپاره جوړ کړی دا اکاونټ. داسې کوم وخت تاسو خپل بایو کې ولیکله دغه بعد بیا سره بټن باندې کلیک کوئ سیو لیکلی ده. کوم وخت دوستانو سیو تاسو کلیک کوئ دا د موږ ته راواوښتي we will upload funny videos دا د جوړ سو. دغه بعض دوستانو که چیرې خپل انسټاګرام په دې کې اډوئ هم یې اډوی سي یعنې خپل انسټاګرام اکاونټ هم دا ته رااخیستی سي چې بیا د ټیک ټاک په وجه سره خلک ستاسو انسټاګرام ته هم درتلی سي. نو تاسو بیا ساده پرې باندې کلیک کوئ او هغه به دلته کې ایډ کوي. نو هغه تاسو صرف دلته کلیک کوئ تاسو ته راوړي. زه مخته پسې ځمه یوټیوب ده یعنې دلته تاسو د خپل یوټیوب چینل څه ده د هغه پروفایل ته ایډوی سئ. پر دې باندې کلیک کوئ تاسو به د یوټیوب پروفایل ته ایډ کوئ. نو دوستانو ما سټینګ وکړئ د دې بعد بیا زه برته بیک وځم شاته وځم پر دا نښان باندې کلیک کوم. اوس دوستانو ورته وګورئ تر تصویر هم ولګېدلی تصویر لاندې زموږ یوزر نیم چې ده @پشتو روډز ده د هغه بعد څه لیکلي دي we will upload funny videos دا هغه دي چې موږ بایو لیکلې وله هغه دلته تاسو ته راځي دوستانو. نو دوستانو زه امید لرم دا ویډیو به ستاسو ډېره زیاته خوښ شوې کوم چیرې ویډیو خوښ شوې نو ویډیو لایک کول مه هېروئ او ورسره زموږ د یوټیوب چینل پښتو روډز هم سبسکرایب کړئ. دوستانو پر لایک او سبسکرایب باندې ستاسو کومه خرچه نه راځي لیکن موږ ته ډېره زیاته حوصله میلاویږي. که چیرې تاسو زموږ ویډیو د فیسبوک له لارې څخه ګورئ دوستانو نو تاسو زموږ د فیسبوک پیج پښتو روډز هم لایک کړئ ولې زموږ خپلې ویډیوې پر فیسبوک پیج باندې هم ور اپلوډوو. او که چیرې د دې ویډیو متعلقه یا د بل شي متعلقه ستاسو څه سوال وي نو تاسو موږ ته په کمنټ سکشن کې ضرور ویلی سئ دوستانو موږ به د هغه جواب انشاءالله درکوو. تر بلې ویډیو پورې ماته اجازت راکړئ. الله حافظ.